بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي مشه د شرق نړیوال تلویزیون لیدونکو په دې هیله چې ټول به روغ جوړ خو خوشحاله او ژوند په ټولو چارو برلاسي کمی بسئ. ځل بیا د ورزش خپرونه د شرق تلویزیون نه پیل شوه. زه نظام احمد شینوار یم او نن ځل بیا د فری فایر لیوتل لوبغاړي سره چې په خپله برخه کې مختلفو برخو کې لاسته راوړنې لري، مډالونه ورسره خوا کې ځانګړي کپونه او هغه ځانګړی کمربند چې دوی ورته ډېر خوشحالېږي هغه ترلاسه کړي دي. لومړی سر کې ښاغلي خپل مېلمه ته سلامونه. ستړي مه شئ، ستړي مه شئ، په خیر دی. مننه شینواره صاحب، په لومړي قدم کې تاسو ته او ستاسو کارکوونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ دا چې لیدونکو ځان ور معرفي کوي چې په ټول به دې پوه شي چې مثلا څوک له کومه ځایه. صدقه شکارچی یم د غروشکن ټاپ تیم یو تن ورزشکاران څخه. شکارچی نوم دی لکه خطرناک دی. ښه، ډېره زیاته مننه. د فری فایر اتل لوبغاړی او په خپلو برخه کې ګڼې لاسته راوړنې لري. لومړی سر کې به راشو چې شکارچی صاحب مثلا د فری فایر په لوبو باندې لږ رڼا واچوئ چې فری فایر څه ډول لوبې دي، څنګه ترسره کیږي، تاسو لیدونکو په دې پوه شي. فری فایر داسې یو لوبه ده، فری فایر معنی یعنی آزاده سیالۍ. آزاده سیالۍ خو نور تاسو هم خپله ښه پوهېږئ. فری فایر داسې یو لوبه ده چې واقعا موږ یې مینوال یو، موږ پکې جنګېدلی یو. آزاده سیالۍ ده، ښه لوبه ده. ښه، دا چې فری فایر تاسو مثلا وخت ویل ده یو څومره خطرناکه لوبه ده، ځکه په دې کې مثلا زیاتره ټول لغه د ګزار نه یا مثلا د غږ نیول نه او چپکېدو نه دغه نه پکې درس بل څه نشته دی. څومره تاسو څه ویل چې مثلا ځکه تاسو خپله دغه برخه کې ورزش کوئ، لګې سلسلې مو ترسره کړي، څه خې لوبه له خطرناکه ده مثلا؟ او فری فایر خطرناکه لوبه ځکه چې 100% کې 95% فری فایر سیالۍ مرګ ده، ځکه چې خدای نه خواسته غلط جی باندې ولګېدی، د اعصابو پر رګ ولګېدی، یا انسان ای وي کوي یا انسان له منځه وړي. دا سیالۍ مثلا یوازې په دغه کې ترسره کیږي که نه؟ په هر ځای کې کولای شئ چې تاسو دغه سیالۍ ترسره کوي، که نه یو ځانګړی کلب ورته لري، یو ځانګړی ځای چې مثلا تاسو دغه سیالۍ ترسره کوي، که نه په هره سیمه کې په هر ځای کې تاسو کولای شئ که چمن وي که همداسې یو میدان وي فری فایر ترسره کیږي. شینواره صاحب، ښه خبر ته اشاره وکړه. فری فایر لوبې مثال خپل ځای لري، یا په پدراسون کې وشي، یا یو جمنیازمي داسې یو ځای چې چمن وي، هوا پکې ځای غټ ځای، بس دېسې کې فری فایر لوبې ترسره کیږي. تاسو بیا څومره سیالۍ کړي دي تر اوسه پورې؟ په څومره سیالیو کې هم ګډون کړی دی؟ د خپلې سیالو په اړه راته ووایئ چې تر اوسه پورې. ما فری فایر کې شینواره صاحب 25 لوبې کړي خپل وزن کې قهرمان یم، او بدبختانه 25 کې 4 باخ لرم او 1 بول لرم. ښه، یعنی تقریبا 1 ګټلې دي. 1 مې ګټلې او 4 باخ لرم. باخ معنی یعنی بایللی. بایللی ځکه ساده په لحظه باندې په لحظه کې یعنی باخ. بالکل، او دا ډېره ښه خبره چې تاسو خپله ځان ته قهرمانان وایئ. دغه ډېره ښه خبره ده په ټولو کې. خدای دې قهرمان لره. بالکل، تامن دغه لوبې چې دي باید قهرمان ورته وویل شي. لیدونکو، دغه فری فایر داسې یو لوبه ده چې په دې کې د انسان د وجود ته مثلا ډېر زیان هم رسېږي، په دې د ټول پوه شي. ځکه تاسو بیا که تر اوسه پورې څه خطرناک ګزار خوړلې په دغه خپل، یا تاسو خدای مکه کورنۍ در باندې خبر شوي چې د ورزش نه نوتلی شي بېخي؟ دغه والله شینواره صاحب، زیاتره قوي ګزار نه خوړلې، ځکه زما دا جامه به کې ابي شوې ده، او یا ګان وخت کم بوکس ولګېږم، ګپ کې انډیوال ملګری په کلب کې خوږېږي، او د کورنۍ خبر دی وکړه. کورنۍ څخه انشاءالله مشکلات نه زم دا اوس د کورنۍ څخه تشویق کیږم، خپل والد څخه ډیر راضی یم چې ځکه ما ورزش ته تشویق کوي. داسې ګزار دې خوړلې مثلا چې ته خوږ شوی پکې کوم لاس، یا مثلا نور د وجود د مخ کوره، یا مثلا بل داسې څه چې الله دې هغه سانه نه راولي انشاءالله؟ اوس پورې خو نه یو لګېدلی، ځکه دومره لګېدلی چې یو لاس هم اوښتی بې ځای شوی، دومره نه یو زیان هم زیان ته رسولی. ننګرهار ستاسو دپاره یا ستاسو د لوبو لپاره په ننګرهار کې داسې کلبونه مناسب شته چې تاسو پکې ورزش وکړئ، تمرین وکړئ؟ ول نه، زموږ خپله ننګرهار کې خپل کم دی، د استاد ګران اغا کم وال چې زموږ د ممی رئیس دی، موږ کولای شو چې زموږ مسابقې موږ تمرینات ته عمل ته لاړ شو، خپل آمادګي ونیسو. بلکل، ما وخت هم تاسو د دغه خبره وکړه چې لوبه خطرناکه ده. تاسو وایئ چې مثلا کورنۍ مې تشویقوي، ملګري دوستان بیا تاسو سره مثلا په دغه برخه کې څنګه همکاري کوي؟ تشویقوي دي ورسره، یا زه وایي چې مړه دغه ورزش مه کوه، خدای مه کوه بله ورځ به داسې خوږ شوی چې زموږ سره به دغه ملګرتیا او هغه تک پاتې داسې ظاهره کوي دي، او څه ویلي څه پورې؟ که نه کورنۍ خو دې تشویقوي ده، خو دې وخت ویل چې مثلا کورنۍ مې دغه ورزش تشویقوي. په کورنۍ کې چې مثلا تا ډېر تشویقوي، هغه قسم راته وښایي څومره دې تشویقوي؟ ورور دې دی، مور دې ده، پلار دې دی، نور د کورنۍ کوم څه ولي؟ مورجانه مې د الله وبخښي وفات شوې ده، خدای وبخښي د ټولو مؤمن مسلمانان سره. زما پلار دی چې واقعا ما ډېر تشویق کوي، هم څه پسند کې مې ورور دی،
دا دوه کسان ما په کورنۍ کې سخت تشویق کوي، یعنی زیاته تشویق کوي، دا نور خو مې غونډ تشویق کوي، خو دا دواړه ښه ډېره مینه راکوي، یعنی ورزش ته مې ډېره مخه کوي. دا چې مثلا ملګري دې تشویق کوي، کورنۍ دې تشویق کوي، په دې خپلې کورنۍ کې بیا داسې څوک شته چې ته مخالفت کوي چې دغه سلیم درسره کوه؟ یاره شکر دی، اوس برو خو نشته، خو دې نه پیدا کوي، ځکه چې ورزش صحت ضامن دی، ځکه که بې ځای وګرځو بدعملي وکړو مونږ به منې کي، خو ورزش داسې یو شی دی چې بدعملی شی نه دی. د ماتې په حالات کې چې مثلا تاسې اوس پورې تقریبا 15 سالې کړي دي، دغه څلور مشې بیللی دي، هغه تاسې په اصطلاح باندې بخت ورته وایي چې بخت ورته ښه بالکل. تا چې دغه مثلا کړي دي، یو په دغې کې ته له ماتې سره مخ شوی، احساس دې څه وي دغه وخت کې چې څه ډول احساس تا سره پیدا کېږي، څه مثلا زړه کې دې سوچ کې دې ګرځېږي چې تاسې کله سیالۍ وویلې؟ بس شینواره سره احساس خدا پیدا کېږي، ځکه چې موږ هم خواري کړي، هغې هم خواري کړي، باید که موږ لوبه وبیلو، موږ باید دا کوششونه وکړو چې موږ ورزش پرېږدو، نه موږ باید نور هم همت وکړو، زحمت وباسو، که نن هم لوبه وبایي سبا باید بلې لوبې ته خواري وکړو. زیاتره ځوانان شته دي چې لوبه وبیلي خپل مورال د لاسه ورکړي، همت د لاسه ورکړي، تمرین ته شا کړي، خو انشاءالله موږ د هغې خلکو څخه نه یو که یو لوبه وبیلو دوه وبیلو. هغه متل دی، قهرمان هغه څوک دی چې بخت ولري، ځکه چې بورد او بورد بیا هر سړی ویل زه مړه دی بس چېرته ماشومان والي، خو شکر دی ما خپله په خپل وزن کې که درته ویم دا زه ثبوت ورکوم 10 کیلو هم ما جګوالی شینواره صاحب په خپل وزن کې. ماشاءالله، دغه د ویاړ خبره ده چې هغه د خپل وزن ته مثلا 10 کیلو، دا ډېره غټه خبره ده. ستاسې سیالۍ کې چې مثلا یو کس ورزش کوي، چې مسابقه کوي، باید هغه وزن یې برابر روسیږي بېشکه. زموږ په سیالۍ کې شینواره صاحب دغه وخت چې یو ډېر ښه ټیکې ته اشاره وکړه، دې وخت کې چې مثلا تا دغې د غاړه ایښې ده چې 10 کیلو ستا نه مخالف خلیف چې دی وزن یې ډېر دی جګ دی، داسې څه د ویرې احساس ته نه کوو چې خدا مکه زه در سره مسابقه کوم، یا به زه دا به ما خوب کړي، یا مثلا او دغه سلی ته وګټ لګولې بیا الله ولا شینواره صاحب ښه خبر دی وکړه، ځکه زه ډار بچی نه یم، زه بیا هم وایم رسنۍ کې مې هم چې وزن کې 1 کیلو 2 کیلو جیګ زموږ په وزن زموږ په میما کې یا زموږ په رشته کې څوک جیګ وزن نه وایي، خو انشاءالله زه وام زه به په ځان اعتبار لرم. ښه، په ځان څومره باور لرې، څومره اعتماد لرې چې دا وخت باور خو ډېر لري؟ طبعاً وخت دې مې ویلو، هر انسان باید په خپل ځان باندې باور اعتماد ولري چې زه یو ځای ته ځان رسولی شم. خو ستا هغه سوچ فکر کې څه ګرځېږي چې یو وخت به د افغانستان نمایندګي وکړي په همدغه سیالیو کې د ملي لوبلې او په هېواد نه بهر؟ انشاءالله خبر ته اشاره، زه 100% په ځان اطمینان لرم. انشاءالله زما غړې هلی دي چې زه خارجي سفرونه وکړم، خارجي سیالونه سم لوم، ځکه چې خپل وطن ته خدمت وکړم. بله، کله چې تاسو مثلا سیالۍ کوئ، ترسره کوئ، په دې خپل کې فدراسیون تاسو سره همکاري کوي، مرسته کوي که نه؟ تاسو خپل په خپل شخصي لګښت باندې سیالۍ برابروئ او ترسره کوئ؟ شینوار صاحب کورودان ښې خبره ته اشاره وکړه، تر ننه پورې د فدراسیون څخه موږ تشویق شوي یو، او نه موږ ته کوم لاسته راوړنه کړې، موږ شخصي لګښت باندې خپلې لوبې کړي. یعنی اوسه پورې فدراسیون لوري تاسو ته مالي لګښت باندې ویا سیالۍ برابر کړي دي؟ نه. څه غوښتنه لرئ چې هغوی باید څه وکړي تاسو سره برابر؟ موږ د فدراسیون څخه او د لوړپوړو چارواکو څخه هیله لرو چې ځکه موږ تشویق کړي، موږ حمایه کړي، زموږ تر څنګ ودرېږي، تر څو موږ وکړو چې پاکستان سیال یا ایران سیال وکولای شو چې لوبې وکړو. اوس پاکستانیان راځي دلته $200 مصرف پرې لګېږي، موږ غریب خلک یو، ډېر زور و 5000 یا 6000 افغانۍ برابر کړي، یو یار دوست یې راکړي، یې خپله پیدا کړو، ځکه چې زمونږ تشویق زمونږ سپانسر دولت وکړي، انشاءالله خارجي سره چې موږ به نور هېوادو ته لاړ شو. که چېرته مثلا مالی مرسته یو ورزشکار سره نه اوسېږي، مثلا د ده راتلونکی څومره اغېزمن کولی شي، مثلا ستونزې ورته جوړولی شي؟ ځکه مالی لګښت تاسې وخت ویلی چې ډېر مهم دی په دغه برخه کې چې تاسو تمرین کوئ، ورزش کوئ، یو چا سره مثلا یو ورزشکار سره مثال تاسو سره مالی سپورټ نه وي، مالی مرسته نه وي در سره، ساسې ورزش په څومره بدې اغېزې وکړي؟ ښه خبر د وکړه شینواره صاحب، چې ځکه چې موږ پسې تشویق نه وي، که زه اوس 100% په ځان اطمینانی یم، خواري او زحمت وکړم، تر څو به زه مثال د غریب یو سړي زوی یم، تر څو به زه خواري او زحمت کوم، یو پیسې به پیدا کوم، په لوبې ورکوم، ځکه موږ هم کور لرو، ښه او بد لرو، ځکه چې موږ دولت سپانسر یو، انشاءالله موږ به نور هم تشویق کیږو، نور هم مورال قوي کیږي، لوبو ته بشرب کوو، چړورت کیږو. او دا چې موږ سره سپانسر نه یم، دا که یو ورزشکار یو قهرمان لوبه وکړي، یو ځکه خواري زحمت خولت وی کی او وکولی شي هغه لوبه هغه ځي کې وګټل شي، او هغې قهرمان ته یو تش ستاینلیک غاړه کې ورشي، یو تش تشویق هم ورپسې نه وي. اول خصوصا زه خپل ځان در دخیم، که زه یو ځکه خواري او زحمت وکړم، خولت وی کړم په دې حالاتو کې، یو لوبه وګټم،
او ماته مډال واچول شي او ماپس یو تش تشویق هم نه یغه د دروغ تشویق دولت له خوا مونږ څه نشته د خپل امریتي ورزشي له خوا مونږ څه تشویق نشته که ماپس داغه تشویق شي خو زه به نور خواري او زحمت خو زه به نور خوشاله چې از ماپس په خوشحالي شته ماپس تشویق شته او کاغذ سره به واستاین لیک ماته راکی خو ماپس بزړه نورم خپه شي زم زت دا کوم څه ولو چې زه خواري او زحمت کوم به ته ماپس تشویق نشته ولی سپور نشته کومه برخه کې تاسو غواړئ چې دوی تاسو تشویق کی سپورټ مګي څه ډول باید تاسو سره دوی مرسته وکړي چې تاسو په راضي اوسئ ځکه زه تر ورته ښکارم چې څومره ګور مګوي ناراضه دي کورنۍ سپورټ هم شته سره هر څه برابر دي بیا هم تاسو ناراضه استئ چې مثلا دې تاسو د سره مرسته نه راکړي باید څه وکړي تاسو ناراض دولت څخه موږ دا یو چې ځکه دولت موږ ته پاملرنه نه کوي ځکه څه ډول پاملرنه وکړي پاملرنه موږ ته داسې وکړي چې اوس خارجي سفر برابر وي موږ وسن لرو چې خارجي فایټ وکړو کوم سره دولت پاملرنه وکړي یا موږ سره کومک وکړي مالی یعنی مالی لګښت خارجي سفر هم برابر شي تاسو خپل برابر کوي او ښه خارجي سفر هم موږ برابر وې شو پس وکړو چې بدبختانه موږ دلته مالی سپانسر نه لرو چې موږ سره دولت سپانسر شي پیسې موږ ته راکړي او موږ لګښت وکړي ان شاء الله موږ نور مخکې لاړ شو ځکه دا خو ډېر ورزشکاران دي په افغانستان کې مثلا تاسو ته غونته ډېر داسې خلک به اوسېږي او هر څوک غواړي چې مثلا خارج ته لاړ شي او هلته مسابقې وکړي ترسره کړي خو هغه څوک چې رښتیا هم حقدار دي او باید لاړ شي تر اوسه پورې په ټول افغانستان کې نه دي تللي ښه خبر ده نه ځي مثلا تر اوسه پورې حق باید حقدار ته ورکړو شي ځکه چې څوک حقدار یا هغه ته باید حق ورکړو شي ځکه زیاتره په پهلوانۍ بخش کې دي که په فری فایټ بخش کې دي خوسنه واخ اوس وختو کې پهلواني بخش کې روسیا ته الکان لاړه ځکه دولت له خوا لاړه خو دولت له خوا لاړه صحیح دولت له خوا لاړه اما ګيله به تاسو په ځنه کېږي دلته ګيله زمونږ له خوا کې ځکه چې ورشکاران خو غونډي خو خصوصا د ایم ایم ای ورشکاران ته پاملرنه نشته یعنی تاسو به چې مثلا روسیا ته لاړه کنه هغه ورشکاران چې تاسو برخه کې ورزش کې لګا تاسو څنګه فری فایر کې مثلا پهلواني بخش کې ایم ایم ای ټول مثلا دغه په برازیل په حساب باندې په ټول کې خو چې مثلا ټول خو نشي لګل د افغانستان ټول مثلا تم لاړ شي او احمد لاړ شي محمود لاړ شي ټول لاړ شي مثلا افغانستان به پنځه کس لیږي ولس کس به لیږي سره لپاره اوس په ملي ډوزه د کرکټ ډر ته بیا فوټبال در کوم فوټبال کې مثلا څومره لوبغاړي لوبيږي کرکټ کې مثلا یو لس کې سکواډ جوړيږي په لوبا کې چې باندې لوبغاړي ولوبيږي ستاسو صحیح ده به سم نشي کولای چې افغانستان نه بس ټول افغانستان باندې خبر دي تاسو د ډیر خلک ورته غوښتنه کوي چې به ټول لاړ شي نو راځي خبر دي صحیح ده ځکه چې باید مې مه ته ډیر دولت پاملرنه وکړي ځکه چې مې ډېر خل سیاله د آزاد لوبه ده ځکه چې هر ځکه کولای شي مې کار فایټ وکړي او لوبه وکړي شکارچی صاحب رابه شو ستاسو مثلا دغه دغه کلبونو مګوي کبونو مې چې مستاسې دغه مډالونو تل سګړي دغه کبونو درم اکبربن باغ باندې خبرې په خدا چې مثلا دغه ورزش تر څنګ بل د سې سکار شته چې تاسو پکې مسور به سي روزګار که صرف هم دغه ورزش سم کار وایي بس سم دي ورزش سم کار وایي بل هیڅ سم نه کوي نه بل سم کورنۍ سبا چې مثلا اتمن تا من خو به یو څه مسولیت مې یو وختونه مدر کې شام اوس مثلا زلمی په حساب باندې څه غوښتنه نشته که نه صرف درته وایي چې بس دا ورزش کوه تر څنګ خلاص بس فلحال خو ورزش چې راته ویلی و بیا د کسراله بیا به هغې سره ګالو ښه یو بره شو مثلا د شخصي ژوند په اړه ملګري پوښتنې به وکړو تر اوسه واده کړی دی که نه نه مجارت پمدی نو بس به دغه دیوس بیغه بیغه مې خو یو ځوان باید مثلا د ورده سره څنګه کې زما فکر باندې چې باید یو روزګار مولري یا مثلا یو سپم مولري چې کورنی د پاره مې اوس دغه تر لاس سره باید شخصي کاروبار مولري نور برخو کې افغانستان کې هر څه شونی دي هر څه کې کې کسر مثلا یو سره تاسو دغه برخه کې خوري کوي فری فایر کې مثلا ځان رسول غواړي دمو غټه هله ورزو ده که چرته تاسو یو غوړی یوازې دولت پورې موږ او تاسو باید ځان ټینګ کړو ځان وتړو چې والله دولت موږ ته وسپنه راکوي یا کار نشته کارونه ډېر دي که چرته یو ځوان وغواړي مثلا یو بیا په حساب باندې ورزشکار وغواړي نو دې کولی شي هره برخه کې خپله وسپه ترسره کړي را به شو مثلا شکارچی صاحب چې یو فری فایټر باید له کومو خوړو نه استفاده وکړي چې دی مثلا دغه ورزش کوي خدای مکړه سبا ورته مشکل جوړ نه کړي ځکه وزن هم دلته باید وانخلي تاسو چې دغه ورزش کوئ کوم خواړه دپاره ګټور مفید دي ورزشکار سړی باید نورماله خوراک وکړي ځکه باید ورزشکار غواړي چې وزن یې نورماله وي ځکه ډېر غوړ دغه خوراکونه ونه کړي دومره خوراک وکړي چې نه هغې ته زیان ورسوي نه د هغې وزن ته هغه ته انرژي واخلي بلکل ستره هیله دی سره ارمان دی سره ارمان خو مې دا دی چې یاره چې یو پاکستان سیال سره فایټ وکړم او پاکستاني حریف ووایم او خپل بریا خپله کړم د خپل لوبي ژوند یو خوږه خاطره ورسره شریکه کړئ چې تاسو مخ خلک دغه یو پنځه سالې کړې دي او دغه ورزش ته مخه کړې ده چې دغه د لوبي زغه ژوند دغه یو خاطره سره شریک کړي څه خاطره ده سره خاطره کوم شنوار اسه ابدا و چې من کابل ولایت تلاړو او اتل سالکان فایټرانو
چې اولینې ننګرهار څخه زمونږ هلکانو چې ننوته رنګ ته بورد شروع کړ د ننګرهار په سطحه، اخرانی اتلسم کس زه وم چې ننوتم خپل حریب ته مخامخ شوم. بدبختانه چې زه په بوکس ولګېدم او د نیکوټ په حالات کې وم، خو مالته احساس مې دا وکړ، جالبه خاطره ماته دا وه، افسوس ماته دا و چې واقعا که دغه ولس هلکان ننګرهار ته بورد ویسي خوشحالي و زحمت یې ښکلی، او که دا پکې ته باغت یا بیللې مونږ ورته باغ وایو یا وبیلې خو دا به ډېره غټ. خو مالته خپل همت د لاسه ور نه کړ، بس جیګ شوم بیرته خپل حریب مې ونیو او بریا مې په لومړي نو کې خپله کړه، خپل حریب مې ووسمله او خلاص. یعنې خپل لوبي ژوند تر ټولو بهترینه خوږه خاطره همدغه وه. خوږه خاطره همدا ده. بالکل. داسې وخت راغلی چې د اقتصادي ستونزو سره مخ شوی او تمرین نه پاتې وي، او یا مثلا بچره بس نور نه کېږي، ستونزې ډېرې دي، مشکلات ډېر دي. مشکلات خو واقعیت ښه خبر ده تقریبا، ځکه تا خو وخته ویلې چې کورنۍ مې سپورټ کوي، هر څه ماته راکوي او تر اوسه پورې ښه بېغمه یم. خو بېغمه خو بیا هم داسې وخت راغلی چې مثلا تاسې د خپل لوبي ژوند کې د ستونزو سره مخ شوی، تاسې ویل چې منډه بس نور دا لوبه نه کوو. بس ما تقریبا واته لوبې به یاره د اقتصادي مشکل د وجې پرېښي، ځکه چې هره لوبه یا به قیمت 5000 یا 6000 افغانۍ انټرپریز به و، او ما به وس نه و، ما به تمرینات کوو ورته. ما ویل زه خیر خدای مهربانه دی او ځینه به پیدا کړو، چې کله به پیټ کارټونه راووته وخت به راغی، هیا ما سره څه بودیجه نه وه، ما به فایټ کینسل کوو. تاسو چې د پریفایټ لوبغاړي یاستئ، مثلا د خپل دغه لوبي ژوند راځي په بشپړ ډول باندې 100% راځي نو وخت لري مثلا ګیلې ډېرې وکړي؟ خو خیر گلی راضی ورزش کی گلیش تا دی خواه، یعنی گلی به منو خو زن به مخت زن به مخت تاورو چون مثلا مخت لارش تر سور اتون که در افغانستان نمیدگی وکی مطل ده و تیت مقام خوی نه تیت استرگی. خیر باید سر نورم جیکو که یو باخ یا لوبا نیما لوبا بل مقام تیت چی خونه باید تیت استرگی، زکر که بعد زیادتر ورزشگاران ما مخت میادوان اوکڑا چی یو لوبا نیما لوبا بلی ورزش نکه بزم مرد په درد نه خوري. خو ورزش د صحت ضامن دی، هر ورزشکار باید د ورزش څخه بد استفاده ونه کړي، ورزش ته به بد سترګې ونه ګوري. پوښتنې مې د اړوندو ادارو څخه څه دي؟ هېوادوال څخه مې هیلې د اړوندو ادارو څخه چې مثلا ستاسې مربوطې فدراسیون یا مثلا هغه بدني روزنې او ورزش ریاست، زموږ هیله مې ترې دا ده چې ورزشکارانو څخه خواري او زحمت ورزشکار وباسي، د هغې پاملرنه وکړي، د هغې پوښتنه وکړي، او خصوصا د خپل رئیس صاحب څخه کورې ودان استاد ګران آغا کامهوال چې واقعا په موږ سره همیش په هرې منډه کې هرې لاس راوونه کې کومک کړی. زموږ د ایم ای رئیس دی شفیع زو، خوشحاله اوسئ. رابه شو ستاسو لږ په دغه ماشاءالله دغه خو ډېر ترلاسه کړي دي، ستنلیکونه او مډالونه او ورسره یو کمربند او دوه کپونه هم لري. خو دا چې دغه دوه کپونه چې مثلا ما سره دي اوس یو چې دغه دې په کوم وخت کې ترلاسه کړی، دغه پر لږ معلومات ورکړي. ای ایف سی والا دی څومره فکر کوم دا ای ایف سی دی، دا مې په کابل ولایت کې وکړه چې زما حریب اشمت نومېده، مخامخې تا سره هغه پروت دی. بله، او دا ما وګټه تینه دا دې ما ترلاسه کړی. او دغه بل چې مثلا تا ترلاسه کړی دا مې پکتیا ولایت کې ترلاسه کړی. دا دې په کوم حالات کې ترلاسه کړی؟ دا پکتیا حالات کې، داسې حالات کې ترلاسه کړ چې هغه زما حریب ډېر قوي و. پکتیا کې ما سره ملګري انډیوالانو پاسابولم، وسې دغه وایي څه ویم که اول رون کې د دې نه ووځي، یعنې ډېر قوي و. ما مخکې مې یادونه وکړه چې 2 کیلو 3 کیلو مې جیګ والی، زه بیا هم شکر دی جواب یم بیا هم وم. خو ما د انډیوالانو خبرې ګپ ګړلې، ما ویل زه همت د لاسه نه ورکوم، ما وکولی شو په لومړي رون کې خپل حریب سملم او تسلیم کوم. ډیره زیاته مننه، خدای دې کامیاب لره. ما شکرام صاحب ماشاءالله میډلونه ډیر زیات دي، تقریبا لز دانی دي. په دې په اړه لږ معلومات په لنډه کې ورکړئ چې مثلا دا چیرته ترلاسه کړي د ټولو په اړه باندې، که ټولو په اړه نه شي هغه څو چې مهم دي تا دپاره هغه باید معلومات ورکړي، لیدونکي پوه شي دغه چیرته ترلاسه کړي دي دغه میډلونه، ځکه ماشاءالله ډیر نم دي او ښه میډلونه. هیڅ فکر کوم دې په اړه لږ معلومات ورکړي. تا مډال نه ما دا سپین مډال قدر تخکاری دا سپین بل دا د سیو سانه و چې زما شمار سیف چې ما تمرین حالات کې نوم، یعنی تمرین څخه لږ غیر حاضر وم، په یو زی کې لوبې وستا سره چکری لاړم، یو دانه جی چو چیلنج ورکم په 2 شپېته کیلو کې چیلنج ورکم، 10 شپېته کیلو ما هغه هلک ما ته وخت نه جوړه کې اچولې و چې زه به دې سره فایټ کوم. خو موقع ورته برابر شو، زه رالم او چیلنج ورکوم،
ما وځه توکل په خدای نو ما هم خپل همت د لاس ور نه کړو اما هغه په لومړي نور کې سبمیشن کوم او تسلیم کوم. بالکل. یو بل چې مثلا دغلته دی دغه هم یو څه ار اف سی په نوم باندې دغه دی دغه په اړه باندې معلومات ورکړي دونکو ته چې دغه دی چې ترلاسه کړی دی ار اف سی کې مې په کابل کې لوبه وکړه او دا عکسونه جریان کې دي تاسو ته ښکاري دا دغه لوبه ما ترلاسه او دغه ورکوټ هم څومره فکر کوم دغه ډېر ښکلی دی ماشاءالله دغه دی چېرته ترلاسه کړی دا په لغمان کې لغمان کې اوس شکارم صاحب مثلا مشال میډلونه خو ډېر دي که یو کوس مثلا د خپرونې وخت هم دومره نه دی خو بیا هم ولایتونو په سطحه باندې کړه وګورئ چې څومره ولایتونو کې تاسلی تاثر کړی تقریبا ما پکتیا او کابل کونړ لغمان او بس راتېر شه هرات ولایت ته هم لوبو ته تللی یم ماشاءالله دلته خو دې ستنلیکونه هم ډېر ترلاسه کړي دي خو یو څو چې باید زما په لاس کې دي او هغه نور خو ډېر زیات دي ماشاءالله که اوس اور بیل بیل وخت به ډېر ونیسي خو دغه یو څو چې په سر کې یو لږ مهم دي تاسو لپاره ټول مهم دي خو دغه چې ما په لاس کې دی دا دې چېرته ترلاسه کړي دا یو سي کې په ننګرهار کې استاد ګران آغا کم وال لوبې وې چې هلته لوګو عکس هم لګېدلی ښه تاسو ته ښکاري د هغې سازمان یو سي ما پکې وکولای شو چې خپل حریف مات کړم چې د پکتیا ولایت څخه او دانش په نومو او دغه دې څومره فکر کوم کابل کې چې کومه سیالۍ ترسره کړې او تاسو دغه په کې ترلاسه کړی ښه ښه دغه بل چې زما په لاس کې دی څومره فکر کوم جی سی ایس په نوم باندې جی سی ایس دغه دې په کوم ځای کې ترلاسه کړی دا جی سی ایس په پکتیا ولایت کې مې کمربند راوړه د استاد اجمل صافي حکم قهرمانۍ له وجې تشویق شو دغه کمربند چې مثلا دغه همدې بربوط کېږي دغه هم جی سی ایس په نوم باندې جی سی ایس بالکل دا دواړه دې په یو ځای کې به ترلاسه کړو ماشاءالله کمربند بس تاسو مره فکر کوم چې تاسو په دغه لوبي ژوند کې او دغه ورزش کې دغه کمربند لاس راوړنه چې ډېر غټه لاس راوړنه ده دا ډېر غټه لاس راوړنه ده څوک چې کمربند وګړي ډېر سمره خوشاله ایسه احساس کې دغه وخت تاسو به د کمربند ته لاس کړی دغه لخپل هغه احساسات سره شریک دا چې موږ تر لاس کو کله ته مې یو انسان چې دا تر لاس کې دومره مینه لري لکه یو انسان چې د مور نه پیدا شي دومره موږ دې ته خوشالي خو بیا موږ بیا په دې کولای شو چې درې چیلنجي فایټونه وکړو خو چې بدبختانه اوسه پورې ما کوم فایټ نه دی کړی او زه اماده یم چې په دې چیلنجي فایټونه وکړم یو کابلی سیالو چې هغې وکړو د ننګرهار ولایت څخه یو زمونږ یو ننګرهاري سره فایټ و په همدې سازمان کې وکولی شو چې هغه مات کړي خو چې کله زمونږ ننګرهاری مات کړه ما خپل اډي څخه پوست وکړه هغه هلک پسې چې تا په خپل وزن کې کمربند لري راځه ما سم کمربند لري ما ته چیلنجي فایټ کوو بیا غالک ما سره میسج چې وکړی ویل چې ته فایټر یې که نه چټي لګیم ورته ما کهزه فایټر نه وم ما به تا پسې پوس نه کوو راځه ستا په خوله زه یو فایټر نه یم یو ساتیري کوم بیا ما ته ویل مشکل نه شته ما ته فایټ وکړو په دې چې کله سازمان خوښه وم اوس تر ننه پورې نه سازمان معلوم شو نه هغه فایټ معلوم شو خو انشاءالله زه آماده یم چې په دې کمربند باندې فایټونه وکړم دلته تاسو مثلا یو چاته چیلنج ورکوئ هغه بیا په افغانستان کې اوسیږي د لوبو په حالات کې ماشې څومره لیدلی دي بعضې وخت کې جنجالونه هم رامنځته شوي دي د همدغې وجې تاسې یو چاته چیلنج ورکوئ او خپل مخالف هغه چې ستاسې سیال دی هغه ته چیلنج ورکوئ هغه په قهر کېږي یا تاسې ته مثلا نه څوک چیلنج درکوي جنګونه هم راځي ماسته شینواره صاحب ښې خبر ته شو خصوصا زه خپل ځان درته وښیم زما شوار دی او دا ستاسو د رسنۍ د مخې وایم زه چیلنج نه ورکوم ځکه چې کبر غرور د الله سره خوند کوي چیلنج نه ورکوم خو چیلنج قبلوم ځکه چې خو چیلنج تا ورکړی قبول هغه مې په دې ورکه ځکه چې یو ننګرهاري سخی لوبه وګټله او زه سخی احساساتي شوم واقعا موږ په دې فایټونه غواړو چې وکړو ځکه چې راوړم دی دغه چیلنج ورم نه کوي ما چې څومره مسابقې لیدلې دي خو بیا هم تاسې په دغه سیالیو کې چې کله سیالۍ وړاندې تاسې هغه کوم ترتیبات نیسئ او سیالۍ شروع کوئ ځینې څه راځي منځته چې په هغې کې تاسې داسې حالات ته ځئ چې خدای مکه جنګ ته مرسوي ښه خبره د وزن کشۍ په حالات کې چې کله حریف کله په کله شي یا وار نیم وار کېږي خو هغه داسې بیا پس ته موږ نه احساسو چای دی وارو که هغه وکړو بیا ورته ویل زه میدان کې به سره ګورو اتل او قهرمان د لوبې وروسته بیا تاسو حالات څنګه وي د لوبې وروسته هیڅ خبر نه نارمل یاست سر نارمل احساسي هیڅ نه چې باندې سر وځو بیا نه دا خبر ان شاء الله نشته پکې تر اوسه پورې داسې څه نه دي زر نه دا خبر زه چې ګورم زه هم که خدای مکه سر ته کو دوی شي سره د باندې سره ولند نه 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 باندې دا څه چې تیر شو هغه ته پاتې کیږي اخلاص د باندې بس صرف کما بیلل یا ما غټل بس ورته دا ستاینلیک په باندې ملګر سره خبرې وکړي چې مثلا د غتا سلا سکړې دا ستاینلیک په نګرار کې ما وکړ ولا شو چې د استاد کلب څخه مې ویوړو ها او تاسو خپل اوس ای اف سی کلو بیګي مثلا ای اف سی چې نړیوال سازمان هله لري چې ته به ورسې ان شاء الله ها
امید لرو هغه ځوانان چې مثلا تاوند فری فایر کوي یا مثلا نه در سره کوي څوک نه در سره کوي هغه ته پیغام میسج سره چې مثلا راشي فری فایر وکي ونه کی سم میسج سره پیغام لري پیغام شنواره سبداد خصوصا ورشکارانو ته یا مختلف ورزش برخه دي د ورزش په ډګر کې پهلواني د کجیم د کټکمندو د فری فایر د بوکس دي هر ورزشکار څخه مهيله داد ک څوک ورزش کوي د ورزش څخه بد استفاده ونه کی د خپل استاد د خپل کلب قدر وکي د کلب یو وړو کې ماشومې پاغه رحم وکي او زیاتره ځوانان که ورزش نه کوي نشو ته ډډه کړي نشه اس په در نخري ورزش د صحت ضامن دی ځکه هر ورزشکار باید که یار دوستی تمرین نه کوي نشو طرف ته کش کې باید پاغه لاس راکش کی ورزش ته مخه بله ډیر زیاته مننه سید آغا شکارچی لته سید ډیر زیاته مننه چې رال خبرونه ته خبرونه حاضر شوې له تاسو ډیر زیاته مننه کوم لادي برې لته وګړو کامیاب شي خو ګو دوستانو دا د شرق نړیوال تلویزیون د ورزش خبرونه چې مان زمات شینوالي د تړونه کړه تر بیا چې دی وګړي خبرونه تاسو په درن چوپړ کې ازري وګړو په لوي وخن کې رب مسفر او خوشاله ژوند خېشبي د الله پامن د شرق تلویزیون ټول خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او پزلو پوری خبرونه وګورئ